بسم الله الرحمن الرحيم. الف لام انا فارغ شو زيد ميلو غير زيد طاقي ها الف لام غير زيد اول خطاب استدا تقسيم بين شروع كي حاضر وي صيغه اسم فاعل اسم مفعول صفه مشبه مع الاختلاف داخل وي اسم شو كدا شنو حرف شو دویم په دوه قسمه دي حرفي زائد غیر زائد زائد هغه چې کله کلمې نه وګرځي په معنا کې نقصان نه راځي اوس غیر زائد دا هغه دي چې که چېرته د کلمې نه وګرځېږي نو په معنا کې نقصان راځي دا غیر زائد په څلور قسمه دي اول جنسي الف لام جنسي اوس دا د دې د ویلو دوه طریقې دي یو که وجه د حشر وی نو لږه ګرانه ده خو خلک هغې ته اسانه وي دلیل له حشر چې دا ولې څلور قسمه دي خو زه به تاسو ته د بېلبېل تعریف وکړم چې ذهن کې م ښه واقع شي الف لام جنسي الف لام استغراقي الف لام عهد خارجي الف لام عهد ذهني الف لام حرفي غیر زائد او جنسي هغه دي چې په هغې سره اشاره شوي وي حقیقت او ماهیت د مدخول خپل ته چې په هغې سره اشاره شوي وي حقیقت او ماهیت د مدخول خپل ته قطع لحاظ د کل یا بعض افرادنا قطع لحاظ د کل یا بعض افرادنا د دې مثال مولانا لکه الرجل خير من المرأه الرجل خير من حقیقت او ماهیت د رجل غره دی د حقیقت او ماهیت د مرئنا الرجل کې الف لام جنسی دی او په المرأه کې الف لام جنسی دی نو حقیقت او ماهیت د رجل ذکر غره دی چې په دیو کې انبیا راغلي امامان دي او بادشاهان دي قاضیان دي ښځه داسې نه شي کېدلی په دې الرجل خیر من المرأة کې الف لام استغراقي نه شي کېدلی وجه دا ده چې کل افراد د سړو خو د کلو افرادو د ښځو نه ندي غوره ولې په سړو کې د فرعون په شان ظالم هم شته دی او په ښځو کې د عایشې صدیقې په شانتې نیکه زنانه هم شته نو افراد خو د ټولو سړو د ټولو ښځو نه غوره الف لام عهد الف لام عهد خارجي هم نسيجي بار رجل خير من المرأة كالف لام عهد خارجي هم نسيجي زكتي الف لام عهدي دخل قبلنا يعني سبق كما معهود واري الف لام عهدي دخل زاننا مخ كما معهود واري يوشي بذكر مي بالف لام سر بغيت إشارة شوي أو حالا كده انت أغشتا أو الف لام عهد ذهني هم نسه کی فدی الرجل خیر من المرأة کی زکا چه لازمی گی نکارت دا مبتدا الرجل مبتدا دا خیر من المرأة خبر دے اوصل پا مبتدا کی تعریف دے دا بحل جی چه الف لام تو یا جنسی منی یا استغراقی منی ولی که عهد ذهنی منی عهد ذهنی هم پا قوت دا نکی رکی بی عهد ذهنی پا قوت دا شا کی بی نکی رکی بی دویم الف لام استغراقی الف لام حرفی غیر زائد استغراقی هغه دی چې په هغه سره اشاره شوی حقیقت او ماهیت د خپل مدخول ته مدخول پیژنې بوجانو دا الف لام چې په چا باندې داخل شوی حقیقت او ماهیت د خپل مدخول ته سره د لحاظ د کل افرادونه سره د لحاظ د کل افرادونه چې په هغه سره اشاره شوی حقیقت او ماهیت د خپل مدخول وتا سره د لحاظ د کل افرادنا د دې مثال دی لکه والعصر ان الانسان لفی خسر ان الانسان یقینا هر فرد د افرادو د انسان نه تاوانی دی هر فرد د افرادو د انسان نه سره تاوانی دی په دې ان الانسان کی الف لام جنسی نشی شریکی دے ولی
دام دس یاد کلی کریم فإن الإنسان لفي خسر كما نقول الإنسان كي الإفلام كما الإفلام دي استغراقي دي ودا باري چه دانور پاكي نسيكي وز داغي دلائل ويو الإفلام جنسي نسيكي زكا چه خسران أو عدم خسران دا دا دي صدور دا أفراد نكيكي دا ماهيات أو حقيقات نا نكيكي حيوان ناتق بچشي وكي اتاوان او غطا پیجن انو نعرف يوم مانا ده سيشوا خسران دا دي تصور دا حقيقات أو ماهيات دا انسان نكيكي بلکه دا أفراد نكيكي الافلام جنسی دلتا ذکر نسیکی الافلام عهد خارجی نسیکی ذکر عهد خارجی سبق کی معهود واری معهود نشتا دی او الافلام عهد ذهنی هم نسیکی ذکر چه ان الانسان اسم دا ان دے اسم دا ان دا مبتداوی پا حقیقت کیا و اصل پا مبتدا کی تعریف دے او الافلام عهد ذهنی دا پا قوت دا چا کی نی نکی رکی نی الدلیل لے چه دا ان الانسان کی الافلام کم الافلام شو؟ استغراقش دائم الافلام عهد خارجي افلام حرفي غير زائد عهد خارجي دا هغلي چه پاغي سرا اشارة شوي حقيقت وما هي الدخف المدخول تا حقيقت وما هي الدخف المدخول تا سرد لحاظ دا فرد واحد واحد من يقول ده فرد معين مشخص سرد لحاظ ده فرد معين مشخصنا وما بين ده متكلم ومخاطب كي شغ فرد مشخص با متكلم تا هم معلوم يو مخاطب تبا هم معلوم سرد لحاظ ده فرد معين مشخصنا وما بين ده متكلم او مخاطب كي وما بين ده متكلم او مخاطب كي ده دي مثال ولي كي مليانو الله فرمائي في سورة مزمل كي فعصى فرعون الرسول فسنا فرماني وكلا فرعون الرسول ده رسول فالرسول كي الف لام عهد خارجي دي معهود بدي سر مشار سلام دي شاغا الله تم معلوم دي متكلم دي ومخاطب تم معلوم دي رسول الله دي صلى الله عليه وسلم ذكا اول دايات پچانا دي دي رسول الله من قلت تاسو ټول تم معلوم دي فرعون ده چانا فرماني کړوا موسى عليه السلام نو الرسول كي الف لام عهد دي معهود بدي سر موسى عليه السلام دي پدیجا کی الف لام جنسی نہ سکیگی الرسول کی الف لام جنسی نہ سکیگی زکا چی رسالت ہو دا افراد وی دا حقیقت و ماہیت نوی یا دسیو چی عیسیان دا فرد ممکن دے دا حقیقت و ماہیت ممکن ندے حقیقت و ماہیت دا رسول کو حیوان ناطق معاہد تشخص دے عند المنطقیین کوئی گئی دا دی حیوان ناطق بچنا فرمانی وشی دا غینا فرمانی خو کی گینا خو یو معنا دا سیدہ الف لام استغراقی ہم نسکیگی زکا چ تاریخ په دې گواه ده چې فرعون صرف د موسی علیه السلام نه منکر شو ځکه داغه په وخت کې موسی نور پیغمبرانو اگر کدا بیل شرعي قاعده ده چې انکار د یو رسول نه دا انکار دی د کل رسولانو خو دلته مراد دلته په دې مقام کې الف لام استغراقي صحیحه او الف لام عهد ذهني هم نه سکی الف لام عهد ذهني ځکه الف لام عهد ذهني په قوت د چا کې وي د نکره کې وي نو عصيان د فرعون دنا معلوم رسول نه خونه ده یو معلوم رسول نه ده چې موسی علیه السلام سلورم الف لام عهد ذهنی په دې کې اوس اختلاف ده د بلغام او د نحویانو خو زه به تاسو ته د نحویانو ویم او تاسو په بلغه څه کوئ دلته څه کونه دي ښه الف لام عهد ذهنی هغه دی چې په هغې سره اشاره شوی حقیقت او ماهیت د خپل مدخول تا سرد لحاظ د فرد نه فرد مبهم نه سرد لحاظ د فرد مبهم نه په ذهن د متکلم کی نه د مخاطب کی په ذهن د متکلم کی سرد لحاظ د فرد مبهم نه مبهم نه پټ فرد نه مونږ سرد لحاظ د فرد مبهم نه په ذهن د متکلم کی مخاطب ته پته نه خدا متکلم وای چې یو څوک دی څوک خوشته دی خو څوک دی هغه ته به پته نه مثال قران کې فاخاف ان ياكله الذئب دشره فاخاف اني لا يحزنني ان تذهب به واخاف ان ياكله الذئب نو زیریږم چې وبخوري دل را شرم موسی یوسف علیه السلام چې د خپل ورونو د پلار نه غوښتنو دوه وجې ویلې یو زور پسې خپه کېږم ځکه دیندار پسې سړی خپه کېږي او دویمه وجه دا ده چې زیریږم چې تاسو نه به څه وخوري شرم نو الذئب تراشه اوس په دې کې الف لام عهد ذهني دي
نیک الفلام عهد ذهنی دی چې دا په فرد مبهم په ذهن د متکلم کې شته چې یعقوب علیه السلام دی کیدای شي یو شرم یو خو هغه هم نه پېژني چې پلانه شرمخ هغه ته هم پته نشته دی خو وهم یې شته ده چې یو شرمخ به وکړي او مخاطب ته خو بالکل پته نه لګېږي بلکې هغوی خو لا دعوه کړه چې ونحن عصبه موږ خو مضبوط جماعت یو موږ نه به څنګه دغه وخوري ښه نو اوس راشئ په اخاف ان یاکله الذئب کې الفلام جنسي نه شی کېږي ولې ځکه چې عقل د حقیقت او ماهیت د ذئب نه متصور نه دی خوراک معنا کوي که نه هغه حیوان مفترس یې کوي حیوان مفترس یې کوي الذئب هو د دې حقیقت حیوان مفترس حیوان مفترس خاص شکل خو دا خو یې معنا ده تا ولیکله دا معنا خوراک کولی شي نشي کولی بلکې خوراک د فرد د ذئب نه متصور دی او د حقیقت او ماهیت نه متصوره دی نو جنسي نه شی کېږي استغراقی هم نه شي کېږي په دغه ځای کې ځکه ممکن نه دا استغراق خو دې توجه ټول افراد اول خو د دنیا ټول شرمخان په هغه وخت کې موجود نه و په دغه یو ځنګل کې ځکه څه لا بیخي پیدا نه و استغراقي خو دې ته چې یو فرد هم پکې شاذ نه شي بس ټول افراد پکې شامل ځکه چې ممکن نه دا چې ټول افراد د ذئب یوسف علیه السلام باندې راجمع شي په یو وخت الافلام استغراقي هم کله ریکا عهد خارجي هم د شي کیږي ځکه چې عهد خارجي خو متکلم او مخاطب ته معلوم وي خاره پیژني نو چې پیژندې به ورسره پرې خوده نو لهذا صرف الافلام عهد ذهني پاتې شو نو ګورې دا څلور قسمه د الافلام حرفي غیر زائد شو اوس د تراشه مولانا په کلمتو کې دا قصه کوم ټول دې لپاره وکړه چې دلته پیژنو نن ته راځي خبره نو دلته الکلمتو کی الف لام اسمی خو نسی کی کسی کی نگه کلمتو چې اسمی فایل اسم مفعول نده نصیبت مشبه ده نو پاتشو حرفی حرفی کی ده زائد چلور والا قسمون نسی کی زکا که چرت زائد شی خود زائد خودی تو چی ده کلمی نو گردی په معنا کی نقصان نرادی او دلتا نقصان نرادی چه نقصان ده لازمی گی نکارت ده مبتدا الکلمتو مبتدا لفظون خبر لازمی گی نکارت ده مبتدا نو الف لام حرفی غیر زائد پاتې شو کنه نو اوس څلور قسمونو کې کوم قسم صحیح دی راځئ چې وګورو الف لام جنسی یو احتمال دی الف لام جنسی یو احتمال دی یعنی جنسی کلمه دا څه شی دی لفظ نو وځي عالمان او دا به تاسو ته وروسته زه پرې شي راشي چې قانون په معرف او معرف کې دا دی قانون په تعریف کې دا دی چې معرف به هم جنس وي او تعریف به هم جنس وي تعریف د جنس په جنس بکې تعریف د جنس په افرادو نه کیږي ځکه افراد لا تعد ولا تحصوي دنیا کې د آدم علیه السلام د نبی رسول الله دی وخت پورې څومره کتابونه لیکل شوي دي دا ټول کلمات ته شاملېږي امکان نه لري نو له هغه تعریف د جنس بل جنس بکې نو الکلمه تو الف لام کوم الف لام دی الف لام حرفي غیر زائد او جنسي دوم احتمال هغه دا ده چې په دې ځای کې الف لام عهد خارجي هم چا صحیح کړی دی الف لام عهد خارجي یعنی یو معینه مشخصه کلمه څه شی ده لفظ وضع لمانا سوال به وکړي چې مولانا الف لام عهدي خو د خپل ځان نه مخکې معهود غواړي او دلته معهود مخکې ذکر دی مصنف څه ذکر کړی دی نه دی ذکر کړی نو جواب به دا وکړي جواب دا ده چې الف لام عهد خارجي صحیح کیږي او معهود په دې سره هغه کلمه ده چې جاری ده په جبه د نحویانو باندې مراد ته هغه کلمه ده چې جاری ده په جبه دا د کوم جنه مراد کو مقام د کتاب د نحوی ده د مقام نه معلومه چې دلته د مصنف د کوم کلمې تعریف کوي هغه کلمې چې جاری وي په جبه د نحویانو باندې نو الف لام عهد خارجي هم صحیح کیږي خو که څوک زکی طالب یو دم د سوال کوي چې ملا صاحب ورته شپ شګورې مانه شي دوکه کولې ولی وش درا تلغ مخي ويري چې تعریف د جنس بل جنس کیږي وش دی الف لام عادي خارجي عادي خارجي خو فرد معين مشخص دي تعریف د جنس بل جنس راغې جواب واري انده سو روپے راغې قانون سره قانون سره کوي مولانو الف لام په الکلمتو کې عادي خارجي تعویل سیدی او مراد تنا هغه کلمه ده معهود په دې سره هغه کلمه ده چې جاری ده په جبه ده څه باندې د نحویانو باندې نو ټخ شروع کړه کیمره مې درته ونیول هغه وروسته ریل واپس کړه تا خو په خپل ویل تاریخ د جنس بل جنس پکې او دلته خو کلمه معهود چې دی واغسته هغه فرد وي معهود فرد وي که جنس وي جواب
اگر که پا اعتبار دا معنا لغوی سرا کلمه فرد واحد ده پا اعتبار دا معنا لغوی سرا کلمه فرد واحد ده خو پا اعتبار دا معنا اصطلاحی سرا جنس ده ولی دا دیده لانده نور افراد نشتا اسم فعل حرف کرد یو پا چو قسمه ده وان برسی قسمه است اسم فعل حرف نو چه لانده تی افراد را لپا ایمان ویو چه اصطلاحا دا جنس شکر نشو نسپو هشو عادي خارجي هم سيدي او دغستا سوال هم نواريدي چې تعریف د فرد په جنس وکنا تعریف د جنس په جنس وکړو خو جنس نه مراد جنس اصطلاحي ما واغسته ما بیر پورا دی راکا بس کم دو منټه شته دی نه شاید د غریب شوی په جنې خو کنا دا سوال جواب مو شو تاسو په هغه شوي په کپو هغه شوي د دې نه ورسته اقسام التالي وش اقسام التالي ديك يا سؤال وجواب او لا شخص عامل التابع ان شاء الله سبا درس اليوم وبالله تعالى التوفيق.